هغه بارونکي الوتکه چې له دوبۍ ښار څخه الوتنه کړې او له څو هیوادونو په تیرېدو سره د افغانستان بلخ مزار شریف ښار مولانا جلال الدین محمد بلخي هوایي ډګر ته په سوداګریزو توکو بار راورسېدله. مسؤلین وایي هیواد کې د اسلامي امارت تر واکمنېدو راوروسته دا لومړی ځل و چې د هوایي دهلیز له لارې سوداګریزه الوتنه ترسره کیږي. دوی ډاډ ښیي چې دغه لړۍ به یو شمېر نورو هیوادونو ته هم وغځوي. دغه اولین ځل دی چې د دوبۍ څخه مزار هوایي ته اول ځل دی رالی. انشاءالله امید لرو چې په آینده وخت کې به د موږ نور تجاران سره هم خبره روانه ده چې هوایي میدان هوایي دهلیز به په حال برحاله ساتو. او دا چې دی د بیات پاور شرکت دی دا اول ځل دی چې راوړي تقریبا 14 ټنه زیات و کم اموال پکښې کېږي. په همدې حال بلخ یو شمېر سوداګر د دې الوتنې ترسره کېدو هرکلی کوي او خوښ دي چې سوداګرۍ او پانګونې لپاره ورته داسې سهولتونه برابر شوي. خو دوی د هوایي دهلیز له لارې د سوداګریزو توکو انتقال پر غځېدو ټینګار لري. در بخش انتقالات اموال تجارتی کارگوی هوایی هم خیلی از موارد مهمی باشه که به خاطر مسئولیت اشیاء انتقال که بیشتر صورت میگیره و ضمن موادات قیمتی و بخشی از اموالی که نیاز به انتقال عاجل داره توسط کارگوی هوایی صورت میگیره. و در بخش صادرات در نظام قبلی این یانگوزه و جلغوزه به کشور چین صادر میشد که دولت حتی یک سبسایدی هم برش میداد و برای تاجرها به خاطر بازاریابی و انتقال سریع خیلی اهمیت زیادی داره. بعد از تغییر نظام مدت فعالیت توقف داشت و دیروز ما شاهد اولین پرواز و نشست در میدان هوایی بلخ بودیم که یک مقدار اموال تجاری را به سرعت انتقال داده بودند. په بلخ کې د مسؤلینو د معلوماتو له مخې کلونه وړاندې د مولانا جلال الدین محمد بلخي هوایي ډګر څخه له هوایي لارې وچه میوه او د یو شمېر نورو توکو صادرات شوي ول. له دې ټولو سره غوښتنې دا دي چې د هوایي دهلیز له لارې د سوداګریزو توکو لیږد رالېږد تر دې هم اسانتیاوې پکې رامنځته شي.